بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې لو بخونکی مهربانه دی. درنو پښتنو ستاسو په خدمت کې نن زه د کومه واقعه چې د سوات مټینا ایکسپریس کم بس د دې ټرمینل لوزي او هغه د کراچۍ سند په مقام پر وړي باندې هغه ته یو پیښه راغلی ده چې په هغې کې ډېر کسان چې دي هغه وفات شوي دي او څه چې دي هغه زخمیان دي. نن راسې یم تاسو په دې سکرین باندې وکتل دا ټرمینل چې دی دا د ډېر وخت نه چې دی دې کې مختلف قسم ګاډي دي چې هغه د دې اډې نه سفر یې کوي دغه کراچۍ ته د مټې نه لاهور ته. د دې ځای ملګري را سره ناست دي دا دلته چې څوک اډه سنبالي او د کم پاسنجر چې تللی دي کراچۍ ته په دغه لارۍ کې پوره تفصیل چې دی ابا دینوالو سهیل نه چې دی موږ ته د هغې تفصیل لا کې د خلکو پړونو کې خدشات هم دي چې یاره دا د کوم ځای کسانو نو ټول ډیټیل نن الو دوی به راته دا ووایي چې څومره کسان چې دي د دې اډې نه تللي دي او څه ټایم ګاډی وتلی و په دغه تفصیل باندې ځان پوه کوو. مهرباني جي دا راته ووایي جي دا لارۍ څه ټایم وتلې وه څومره کسان چې دي په دې کې؟ لارۍ اصل کې د دې لارۍ نمبر د دغې 75 چې یادي شو هغه چې ولاړله جي صحیح شو. دا ګاډی لاړو کاټلنګ کې دی هلته انجن کې سفر خو بیا پسې موږ دا ګاډی د ماسپښین لمانځه نه وروسته 1:30 بجې لېږلی او دی د هغه ځای نه تقریبا 6 بجې وتی دی او سهار تقریبا 7:30 بجې دی په سکر کې بیا ټلیفون راغی چې هلته داسې حادثه شوې ده. اوس په دې کې موږ داسې ځکه څه نه شو ویلی چې کوم کسان زموږ دي هغو موبایل رابطه نشته سخت دي په هسپتال کې دي صحیح ده. کله چې د هغو سره زموږ خبرې وشي بیا به موږ تاسو ته ووایو چې دا د څه وجې نه خو اوس که موږ داسې وایو به موږ د ځانه وایو. په دې ګاډي کې ټوټل سوارلۍ وې 49 په 49 کې 8 کسان دي دا د بري درشخیل نه دي او باقي د مټي نه دي صحیح ده. په دې کې بیا 10 کسان 4 کسان زموږ سره د کانجو نه دي 10 کسان د کابل نه دي او 15 کسان په دې کې زموږ سره د چکدرې نه دي. ټوټل په دې ګاډي کې 49 کسان تلل. اسی ابتدایي اطلاع تاسو ته څه ده چې څومره هلته زموږ هر سټاپ باندې چې کوم ځای زموږ سټاپ کېږي دا زموږ هوټل دی هلته زموږ سټاپ دی زموږ کسان ولاړو سهار والا تللي صحیح شو. په دې کې تقریبا 8 کسان مړه دي د هغو موږ له تصویران راغلي باقي چې دي هغه هسپتال ته شفټ کړلي او 2-3 کسان داسې دي چې هغه بچ دي لکه هغو سره زخمي نه دي او اوس دلته زموږ کسان ولاړ دي مخې ته چې څه کېږي هغه موږ تاسو ته بیا دا راته موږ ووایي چې د تحصیلي مټې دا ټول چې دي وفات شوي دي که دا د نورو تحصیلي په دې کې دا تصویران یې راغلي خو موږ یې پکې په خپله لکه داسې دغه نه شو په دې کې اکثریت چې دی نو 3 کسان د کراچۍ دي او نور زموږ د دې مټې د تحصیل کسان دي. ټیک ده او 8 کسانو ته تصویران موږ راغلي دي چې لږ راته دا بیا ووایي د مټې نه دی کله وتلی او څه ټایم د مټې نه اصل کې د دې ګاډي نمبر نه و نمبر د هغې 75 هغه چې ولاړله صحیح شو. خو هغه چې کاټلنګ ته لاړو د هغې په انجن کې اوبه یې راویشتې نو انجن کې لږ پره خو نو موږ په یېرېدو مخې ته موټر وایم که بیا خوا خراب شي بیا چې په سیاجیز نه ګاډی دیږي ټایم خرابېږي د دغې وجې نه موږ ولګېدو موږ دې ګاډی د کراچۍ نه راغلی او سهار تقریبا 8 بجې 7:30 بجې راغلی بیا دې پسې ما په 1:30 بجې مونځ چې وشو ډرایور دلته مونځ وکړو او دې پسې ما ولېږو تقریبا دا ګاډي والا دلته شوه 6:30 بجې لکه دی کاټلنګ نه وتی دی پرون مازدیګر او سهار تقریبا 7:30 بجې دی بیا هلته حادثه ما ته ټلیفون راغی کم 8 بجې چې ما د ټلیفون دا راته ووایي دا ډرایور د کوم ځای دی؟ ډرایور جي د بټخیلې دی خو زموږ سره د 24 سال نه په دې لینډ چلېږي په دې شاید ټریول کې ګاډی چلول دی په دې سوپر شاهد کې شاهد کوچ کې او دې ګلاب سره یې وخت تېر کړی لکه ښه زوړ سینیر کس دی مخکې به پاک ایکسپریس چلو او دا دویم کس چې دی دا هم ډرایور دی خو دې زموږ په دې فیلډ کې لکه نوې بهر یې ګاډي موږ لیدلی او ګاډي چلولي خو لکه زموږ سره په مټه نه دی چلېدلی دا ګاډی هغه اخیستی خو اوس دا دغه دی څوک وایي چې هغه ورته ناست څوک وایي دی ورته ناست اوس د ډرایور پته نه لګي دواړه سخت دي که نه هسپتال کې بېهوشه پراته دي او کلینډر پکې بچ دی خو هغه هم بېهوشه دی لکه زموږ وطاق ته کسان دي هغه ځواک وکړي که نه بېهوشه ګاډی هم داسې کنډیشن کې دی چې سره ټیک ده جي تاسو په خبره پوه شوي چې قدرمندو کتونکو د دوی د خولې مطابق چې یاره دغه ګاډی چې دی د ده لمبر نو د خوا کې چې دا کم په سکرین باندې تاسو دا ګاډی وینئ د دې ګاډي لمبرو خو دې ګاډي ته څه مسله راله چې د کرنل شیخ خان سره دی پاتې شو ځکه چې اوږد سفر دی د دوی مطلب دا و چې یاره دا ګاډی مسافرو ته تکلیف پېښ نه شي خو دغې نه دا به د الله نه منظوره وه چې دغه ګاډي والا چې دی هغه پسې د دې ځای نه خالي لاړو او دغه پاسنجر چې دي دغه سوارلی چې دي هغه یې چوتې کړلې بېګا 6 بجې دی
د کرنل شیخان وتلی دی او واقعیت چې دا هغه هلته کې د کراچۍ د سن روډي په مقام باندې چې راله سروې ختم شي پوره ډیټیل چې دی هغه رو مخې ته راځي. په دې سکرین باندې دا تصویران تاسو ولیدو چې دغه ځوانان چې دي دا پکې چې دي وفات شوي دي الریډي، خو کنفرم نومونه چې دي هغه لا نشته. مزید چې هم سره دي تاسو به اپډیټ کوو. د هغوی د خولې مطابق د دې اډې نه چې کوم ګاډی وتلی دی دغه تفصیل موږ تاسو ته بیان کړو. اجازت درنه غواړم. د الله فهم.